باڑی حضرت سے مبارک چکلا دا باڑی نوتا دا هم دا پاکستان دا حکومت دا خوان مشوری ورکولی شوی او بازی اوامرو شو چی تاسو دیزی نوزی مبارکویل چی تاسی وای چی اوزی زبالر شم دیزی نا و زما اسنوگ نا پا باڑا که امن دی و چی زدن نلارم بیا با امن نوی گوری خدا خلق با دی خبرو چرت بویدا باطنی دا اولیا و زور دوی تس معلومو و چی کل راواتا نو دا خندل او دا پسوون و زرگون و تعداد که سالکان پا جڑاو اغا صحنه که زم موجودو ما جڑاو و دوله خود خندل او ده تر دا پوخ سرک پوریم پا خنده بانده او پوخ سرک سرا اغل تا دا سنیان و زنانه بامونو تا خطلی وی و دا بامونو نیو جڑا راتلا مبارک چه دی زنانه و تا دا سی او کتل و جڑا تی او کتل پا دی مخی غٹی غٹی اوخ کرال او چه دی پوخ سرک نگاڑی راتاو شنو دا لاسی دا سی کرل وی باڑی زما دربار خلق در کی دی چه دا در نوو تل دوینو سیلاب در که غوارا ما آغا دوینو سیلاب دی اپریدیان پزان پویگی گن پویگی خو پوی بشی خبلا دی با یاد ساتی دا زاره با امرشی دا زوانان با سپینگیری شی و دا وارو وارو با پکی زاره شی و دا دوینو سیلاب با پا باڑی روان وی تر سوچ د دې نرخزي د هغه ولی الله چې چا دوی تازار کړي دا غینه مافي ونه غواړي دا د وینو سیلاب روان وي پکې او لا ټوله صبح کې چې کومه بي امني د پتلو راغلي دا هغه هم نه چانه پټنه ده چې کله دې لاړل د دې زینا تمامه صبح کې بي امني ده ځکه چې اولیا دا رحمت وي دا امن وي کمزه کې چې اولیا الله موجود وي هغه ځای کې اختلافات کمیږي زیاتېږي نه دا سوره بنی اسرائیل کې الله رب الجلال سلور عللا دا عذاب د نزول فرمایي نه یو علت دا دی چې انبیا او اولیا چا د خپل وطن نه ظلما په هجرت مجبور کړل نو په دغه قوم به عذاب خامخا راځي که یو نبی د وطن نه وشړه په دې قوم به عذاب راځي او چې یو ولی د وطن نه وشړه هم په دې قوم به عذاب راځي